السلام علیکم ملګری دا یو کس دا یو ورر دلته یو ځنکای میندلا دا و لشکي کتو سه دا ویډیو دا الله تعالی رضا ته پر شیر کیه دا ویډ کا ډیر په تکلیف تا او چې چا وی چې هغه کس و تور سر یقین دی بل زه مول من دی یو طاهر نوم می دا په پاتا پاتا در سی طاهر کا باډول لامبار می دا 0332 82 1952 دا می لامبار دا کما تر رپتا کای دی وی خیر دی زاور را سو نشتا سو خبر را رپتا دا و کی صحیح دا می دا این ډیرو سره په آزادی دا تو غرا دا ورو نه کای چې بابی تا سو بابی تا سو او چې چا وی خپل دا روشي ته زوی کیم دا خپل ایڈریس بل زوی می دا غدا چې دا سکارفا په نیو من رفاتی جوړې دی په دانوی روډ باندې چې دا سه وازار سی مورش کای وروړای زارانج زارانج دې دا پتا و کی طاهر می نوم دا او سیخ تر سیا دې چانا پتا و کی مغون خان په نی طاهر نوم می دا شا دا دې دا پیړول ما پیرا نی طاهر کا باډو لا لیا زارانج ولا بس سیخ تر سی هغه دې می کیر نا جن کی سنم دا بس بول بس بس تر سی زبیر زبیر نوم دې تیرې پتی دې ملګری کا اچا سو خپل پردی چا په ژوندلاوی نه د ښکا سره ملاو شي چې زر د خپل هغه تورا چې کیر شباب شخه پاوی او دله د وړ کا ډیر بات په تکلیف تر ډیره مهرباني ښه شول شي عزت پن شي.